ځوانانو زه به ستاسو ډبل ټیپ ګورم، ای تاسو زور، ای تاسو ډبل ټیپ، ای تاسو تپوس دی وکو خوګ پیجنی، خوګ به پیجنی کنه، تپوس به تیو کو کنه، زسو هلکانو کوم پیجنم په یک جټی مې خپل هلکه ځان څوک پیجنم هغه ځان هم ګایز پیجنی، چار هلکانو فلاور هلکانو سلور کسان سلور ګلونه دا میش دی ښه دی باندې به پنیشمنت کو، سلور کسان سلور ګایز ګلونه، سلور سلور کسان سلور ګلونه سلور کسان سلور ګلونه ګایز چار فلاور زردالي Nice chart flower. Zahar, late ho gaya brother. It's Khan in Zard Ali. Alekano da si karo kai. Chita me chala bandi ho gata hai bas. Nor me dhe ta mazga kar na ki kana. Da si shi shu. Mada bas asi. Asi. Asi khanda kai mi puri. 513 ka sandi. Bas ta yo game kum zaglai bandom. Sar dore part to time nishta chi bang. ګیم نشو ګټلې او کنه ته خو ګیم نشې ګټلې زه خو ګټلې شم کینی ګوره ولا الکانو ورشه پی ورشه پی اوسمه دوړې ته وباسه وی رامات چا خبر عبد الله خبر رامات چا شابه برادر رب دی لکای وکا رب می لکای وکا ګایز ډبل ټیپ لایم شیر السلام علیکم وعلیکم السلام مریم اوږي خو نه زمستنګ مونږ داسې دیمات کې بیا یاد کړل نو تا دې خدای خکې نو په دې غوسه کمړیږي نه کا نظر ته اوږي خو نه نه ما هو ما هر مورې جو خړل مورې وړي جو ګریل چیکن دا د بودینی چکنی دا مستو شوملې او وې دا ډېر مخ خړلې د کنه او چې شوملې مې اوس کلې غاڼه او بس بیا ځان نه نیم خو بیا اوس کې یو مې نه پاتې لم نیم شپه وا بس اوس بس سارا بول دې غم بیا بس سر مې اوس کې غم مون چې او کم ته په ټوله شپه لای بیا نه ته خو زه 10 بجې زه لای بندوم ته دې پېښتا نه نه اوري ما دې موبایل کې څه چالو شو خو بس ویډیو جوړه کوم کو سوکرا لیکن کلم مخکی مخکی ما چا د ویل کنا زم ما گیم دی لګرا شي زم ما سپورټ لا ډیر کسانو ته ما ویلو چالي وین ته خبرې بیا ما وی ما بور خندل چې دا اوس کور دمو ته سوالو نو کوي دمو ته مينتو نو کوي مزه ولې واړم چې الله دې مال راکې خپل رند راکې زم ما زم ما پی کې وی زم ما اوان ټایګرز گیم کوم خو چې کله ټیم نه لګیا به درته ویم زمون د ګروپ ګیم بوي خاصه د ګروپ ګیم بوي بالکل بالکل خو همینه بس افغان ټایګر سره او کاغې نه نشي ګټلې او یو خا چې 20 20 لینو نو ماته سراشي کنه په ټیک ټاک کې بیا وځه ګیم ولې نه وین کوم مړه 20 تا یو خلې تا ګور او تا خوټه از لیول جوړ کړل 50 جوړ کړې دي په خپل چړي 25 25000 په کې کم دی 29 په شي زما ته خو چې څوک څنګه زخپل ول بیا کوم ټول دا خبره خدا نه دا زم دا خو مړه نه تم ځان نه غټا کیپټر جوړ کړ ما ته خو پته نه چې ته کیپټر ای مړه خو نه را کوي کنه چې زه ودا سره ګیم لګوم ګیم څه خبر نه دا خو او زما روزي نه مخ کی زما ګیم ما غټلې او تا کتلې او ډاکټر علیا سره ما ستا ټول ګیمونه کتلې دي چې کوم دی ویلی لیم هم کتلې چې کوم ځکاله مرانه پاتې شي هیر تاسو نه ټول مې کتلې بس روزي نه دو یو هفته مخ کې ما ګیم زما ما پی کې ګیم کړې دي ما ګټلې دي او اغه نه مخ کې زما په خیل ساجد سره کړو یو ګیم ا ساجد سره مې چې پاغې کې ظالما چې ما ته چا ویلو کړ چې زه تا لګیم وین کوم کنه نو بل انسان هغه چې هغه چې کوم انسان ما سره کمره کې پاتې کیدو اغه زما شیطانی وکړه بل انسان دا نه ما شیطانی څه کوپلا چې دې دې ته ویل دي دې دې ته ویل دي دې دې ته ویل دي دا مورته یو لاک کوي دا مورته دو لاک کوي دسی او دس خبره په جګړه شو خبره چې په جګړه شو کنه ما ته چې چا مال
ځکه چې څو کم کس ما لګې من کوي کنه یار لازم نه چې پاغې او زما دا هغه جګړه شو او ما ګیم په ورځ زم کوم چې ما فز ګیم کټ کو کنه ورته می کال وکړو هغه مړی می کړی کنه په هغه ورځ اپې سي وته کبر لوړې چې بیماری ولا لګو خو دا څه کله دوه انسان روغ وي کنه او دریم ګړې بکی راشي کنه نو اس کلم شیطانان د کور روان شي الله تعالی د شیطانان تباہ و باقی چې دوه د دوه منس کې راځي ځانې من زړه ته ویم کنه زما سره ما سره خپل ملګرو چې ما و به بروسه کوله کنه ما د ټول عمر خپل ملګرو زه ما ټکونه را کړی دي او کنه دا شیطانانو الګ دا خبره خو ټیک ته زمو من څه سکران بجلی لاړه مې او ګینه د یاسین لیټ خودوم نه نو مې 5-6 لک پور مالی ډرس ولې خبره نه ده خو د یاسین په گیم کې ما سره خپل ملګرو ما ته د سې چال جوړ کړي وو دا پکې ولګو پکې باندې اوس په بس چې شروع کړه او رغت خبر نه کوم دا لک یو نیم لک دو لک سینډینګ نه دي تاسو ځان ته خپل هم کولې شم د یاسین گیم کې ما ځان دم کولې شم ها اقرار درې کسان نور لک یو نیم لک ما به جون کې نه غتلې چې څنګه شیطانی و بکی شیطانی ولګو کنه یا خو دل پر ما لک یو نیم لک ما په جون کې نه غتلې چې څنګه زمره خلا تن نه ما دي دلې نه چې زیړ کې شینی بس سوي ولا ما ته پرونم راغلی دی ما ټیکا کباب 40,000 سینډینګ پرونو کو یو گیم کې ما ته لانه دی زبره لانه دی راغلی نور کې ټینګ دی نه نه خبر دا نه خبر زما غو یو گیم کې ما ته اټه زمري راغلی او په یو ځای خبر نه نه بس دا خو مې نه دی دا خو مې ورمان دی چې دا زمره به کوم ورځ راشي په ورځ نه بز ټیک ټاک بندوم بس دی ها نو خبر ده نو شیطانان چې کله وی کنه کنه کې نه سم یا انسان دی وو ګوري چې الله تعالی دې اسکل خوشاله نه کی چې دوه کسان خوشاله نه شي لیدې کم انسانم او دې نه دې دې دا څه غلط کار مکړ چې دا مت بیل کړو په لو کې موران کړی دي دا چوران کړی دې دې ما د مخامخ راشي دا دا څه وی څه وی دا غو ته سینډ کا کنه او به مال رو لیږي زبې شیر کم ان د تورانی ویډیو او ایګه دورانی سره گیم کول امه د زمري را سره ای زی د زمري ها ها نو کم دی موږ زره کم دی زمري کم دی او کنه چې زمري وې خو خوا کنه یو بر دا غو ته سینډ کا نن تا شي شي ګړې او هغه بیا دې هغه ته سینډ کنو موبایل نه وځو ګورم ستړي شوې لکه چې مریم مړه ډیر خبرې مې د سره وګ کنه څه مړه ډیر خبرې کوم کنه نه نه خبرې هو ډیر کې ما ته پته خبرې مزه کې مړه بور کیږي نه ورته سړې او بعضی نیم خواسی غلی ناسی لکه تخم خیر لکه د میخ ناسی خو بلم چې لکه د میخ ناسی او خبرې نکې نو تخه نشوي نه نه زه خو خیما نه نه ته خو خیما چې کله جوان غواړي کنه په جوان کې صرف چې جوان غواړي خو جوان تیرې کنه یو زما کمکله خبر وره خپل لایف تیرې خپل یوازې په زړه کې خبر ساته او بل چا د خپل زړه خال مو یا یو او یو چې دویم کس د سره وی کنه خپل خبر هغه تیس کلم مشیر کوه نه دا خبرې دي نه دا خبره ټیک دا چا ته نه شیر کوم بس سی دا خبره مې خو خوش وخه ډیر ښه خبرې کی زبردست ما دا ډوب دا خو دا ټول ار سماو قتل کنا خپل وګړه چې بڑا ای چې په پیسو ما بوجه ما خپل نه کړ کنا دنیا کې